زما د دې مقالې عنوان دی لایقزاده لایق او د هغه ناتیم شاعري. ستا مینه یا رسوله د بخښنې ضمانت دی، بس دغه حقیقت دی. درکړې رب مقام د فرښتو نه هم اوچت دی، بس دغه حقیقت دی. دا ستا له پاکه مخه حسینه مدینه شوه، چې تی غیږ ته راغې رنګینه مدینه شوه. لایق وای حبیبه اطاعت دی عبادت دی، بس دغه حقیقت دی. لایقزاده لایق سره زما ړومبی ملاقات غالباً چې په کال 1990 کې شوی و. هغه وخت هغه په ریډیو پاکستان پېښور کې پروډوسر و، او زه د ریډیو یو ادنا غوندې ډرامه لیکوال، صداکار او کمپیر و. دغسې زما هغې سره تعلق تقریبا په 3 کالو محیط و. د لایقزاده لایق د شخصیت ډېر اړخونه او بې شمېره میدانونه دي. هغه یو ښه ډرامه نګار و، ښه افسانه نګار و، ښه محقق و، او یو داسې عوامي شاعر و چې په سلګونو کلامونه د خلکو د زړونو درزا او د ژبو مشغله جوړه شوې ده. اوس په دې منظرنامه کې که موږ چېرته د نن شاعر ته وګورو، نو د ننني شاعر که چېرته په نصیب سره یو کلام هم مشهور شي، نو بیا د هغه بولچال او د ناستې پاسې انداز داسې بدل شي چې ته به ویګنې د آسمان نه راکوز شوی دی او مازغه ته په آسمان کې پاتې دي، او لږه شیبه پس بیا هغې پسې خطو والا دی. په دغه حواله که موږ لایقزاده لایق ته نظر وکړو، نو دومره لوی لیکوال، شاعر، ادیب او محقق سره سره د یوې لوی سرکاري ادارې ریډیو پاکستان د ډایرکټر پروګرامز غوندې په اهم او لوی عهده باندې کار کولو والا بنده، او دومره عاجزي، ملنګي او خاکساري چې د غرور او تکبر هوام ورسره چرته نه وه تېره شوې. ما ته یاد دي، ما نه هیر نه دي لایق ستا د مینې او خلوص هر انداز. زما زه نور د هغې په شخصیت، فکر او سیرت او په ادبي میدان کې د هغې په خدماتو خبرې نه کوم. زه به نن صرف د هغې د شخصیت یو اړخ، د لایقزاده لایق او د هغه ناتیه شاعرۍ باندې خبرې کوم. د هغې د فکر او فن په دې حواله باندې ډېرې کمې خبرې شوي دي، او په حقیقت کې نات د هغې د ذوق، عقیدې او سروري کونین حضرت محمد صلی الله علیه وسلم سره د مینې هغه حواله ده چې ډېر کم خلک به دې نه خبر وي چې هغه یو داسې لوی عاشق رسول و چې د هغه شپږ د نعتونو مجموعې چاپ دي، او یو کتاب یې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په معجزاتو باندې چاپ دی. نو که دغسې ورسره شمار شي، نو بیا به لایقزاده لایق د نعتونو 9 مجموعې شي. په پښتو ادب کې داسې خوشنصیبه ډېر کم دي چاته چې دا سعادت او دا مینه نصیب شوې ده. ځکه خو هغه په ډاډه زړه وایي: نوم د الله، نوم د عرفان، حبیب ستا د مخه ما پېژندلی دی خپل ځان، حبیب ستا د مخه. ځکه قیام، ځکه رکوع، که زه سجده پېژنم، ځکه اظهار د بندګۍ، که زه کعبه پېژنم، ځکه یقین، ځکه ایمان او عقیده پېژنم. زما شعور، زما وجدان، حبیب ستا د مخه ما پېژندلی دی خپل ځان، حبیب ستا د مخه. د سرور کونین حضرت محمد صلی الله علیه وسلم تعریف او صفت ته نعت ویلی شي. په نعت کې د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د سیرت او محبت، د جمال او جلال، د کردار او گفتار، او د شان او مرتبې سره د عقیدت یو داسې پاک او سپېڅلی اظهار کیږي چې په دغه روحاني تړون کې د مینې جذبې په وجداني کیفیتونو کې بدلیږي. د مینې او عشق ښکلي جهانونه ترې جوړیږي. د مینې او عشق دغه جذبې چې کله په غورځنګونه شي، نو بیا څوک په نالیدو باندې اویسې کرنی شي، څوک بلال شي، تودې شګې او سکروټې کاڼې د هغه د مینې لیونتوب ته حیران شي، او څوک حسین شي، سر یې په نیزه شي، خو د ظلم انتهای د مینې غرور مات نه کړي. بلکل همدغه جذبې لایقزاده لایق په خپل یو نعت کې داسې څرګند کړي دي چې د عشق په راز شي پوها، ستا د حسن ثناخوان شي، بندگی محبت شي، اصل روح د انسان شي، ټول پتا باندې نازیږي، فرښتې که انبیا دي، یې سبب د تخلیقاتو، صفتونه دي رښتیا دي. له هر غمه شي بې غمه، څوک چې ستا په لار روان شي، بندگی محبت شي، اصل روح د انسان شي، چې د عشق په راز شي پوها، ستا د حسن ثناخوان شي. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره مینه، عقیدت او عشق د هر مسلمان د ایمان یو داسې پیمانه ده که خدای مکه چرته دا نیمګړې یا کوتا وي، نو د مکمل ایمان ضمانت بیا څوک نشي ورکولی. د صحیح بخاری شریف حدیث دی
چې د حضرت انس رضی الله تعالی عنہ نه روایت ده رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای لا یؤمن احدکم حتا اکونا احب الیه من والده و ولده و الناس اجمعین. پتاسو کې ترغې پوری یو قسم صاحب ایمان او مسلمان نشی کېده تر سوچ هغه ته د خپل مور پلار اولاد او ټول خلکو نه زیات خوخ او محبوب نشم. د خپل خوږ او ګران پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم سره لایق زاده لایق بالکل عمدغه سي د مینې اظهار داسې کوي احساس مې در نظار شاه بندگی مې در نظار شاه قربان دل نامې شم شاعری مې در نظار شاه خوره دې په هر لوري لمن د رحمتونو فطرت کله مړیږي دا ستا په صفتونو لایق د محبت زندگی مې در نظار شاه قربان دل نامې شم شاعری مې در نظار شاه. د لایق زاده لایق تعلق د اخون درویزه بابا د کورنۍ اخون خیلو سره دی او هم دغه وجه ده چې د هغوی په ژوند او فکر باندې د روحانیت اثر د کلونو راسې دی. د نعت لیکلو باره کې هغه خپله یو ځای کې داسې وایي زه نه پوهیږم چې هغه کم کیفیات کم احساسات وو چې زه د سکول په ورځو کې په لومړي ځل د نعت لیکلو جوګه کم. دا د الله تعالی هغه لوی احسان وو چې ما ته یې د ژوند اصل رازونه په ګوته کړل. د سکول او د کالج د زمانې نه پس د یونیورسټۍ په ورځو کې خو به ما په ترنم سره هم نعتونه ویل او چې کله زه په کال 1983 کې ریډیو پاکستان پېښور ته راغم نو دالته مې د پښتونخوا لوی نعتخوانان ولیدل. ګران ګلاب نیستوال چې زما کوم ړومبی نعت ریکارډ کو هغه و ای د الله حبیبه. عمدغه حوصلې وي چې زما ړومبی نعتیه مجموعه صلو علیه و آله تکمیل ته ورسوله. یاد دی چې د لایق زاده لایق دا ړومبی نعتیه مجموعه صلو علیه و آله په کال 1991 کې چاپ شوې ده او په کال 1991 کې دیتا کامی سیرت ایوارډ ملو شوی. د لایق زاده لایق د دغه ړومبی نعتیه مجموعې د یو نعت د عقیدت رنګونه صداسې وو نبی خیر الابراره بالای په بالاو کې بالا مقام لري قربان دل رخساره زیبای په زیباو کې زیبا مقام لري نبی خیر الابراره. سلګی سلګی د عمر بیتانه چې تیریږي بدن په اور د هجر سحر ماخام سوځیږي صاحب د کل اختیارا رختیا یې په رختیاو کې رختیا مقام لري قربان دل رخساره نبی خیر الابراره. په کال 2006 کې د لایق زاده لایق صاحب دویمه د نعتونو مجموعه د جلوې په نوم چاپ شوه او په کال 2009 کې دې ته هم د کامی سیرت ایوارډ ملو شو او ورسره دې د حکومت پاکستان له طرفه عمرې ته هم ولېږلی شو. د عمرې د سعادت حاصلولو دپاره چې کله هغې مدینې منورې ته ورسېده نو شپه وه. دغه منظر دغه جذبې هغه په خپل یو لیک کې داسې بیان کړي دي او چې کله د اعلان وشو چې موږ مدینې منورې ته راورسېدو نو زما د زړه د رضا شیوا شوه. ما په چغو چغو وژړل او په خوږ نبی مې بیا بیا درودونه وویل. زما هر نظر د ګنبد حضرا په لیدو پسې ناقرار وو. شپه پوره غځېدلې وه چې کله موږ مسجد نبی ته مخامخ اطیبه هوټل ته ورسېدو نو ما چې مخامخ وکتل نو د جهانونو د سردار په منارو مې سترګې ولګېدې. د نور جلوې تیزه سر راغې او زما په وجود کې خښې شوې. ما په دغه شپه باندې لکه د لیونو مسجد نبی ته منډې کې هلته مې چې د پاک نبی صلی الله علیه وسلم په روزه مبارک سترګې ولګېدې نو تاسو یقین وکړئ یو داسې کیفیت را باندې راخور شو چې زه د لفظونو په قید کې نشم بندي کولې. زه په سجده پرېوتم زما ذهن ته هغه ټول شعرونه راغه کوم چې ما د خپل نبی د دیدار په ارمان ویلي وو. لایقه هغه وخته انتظار کوه تر عمره چې اوبللی دی ځان ته چې اوبللی دی ځان ته شهنشاه د مدینې. د لایق زاده لایق د دویمې نعتیه مجموعې جلوې نه د څو نعتیه شعرونو رنګ او آهنګ داسې دی چې خالق او فرښتو تمامه نه کا ستا د حسن تذکره څومره اوږده ده ګناهګار یم دا منم خو پروا نشته ستا پر رحم زما کلکه عقیده ده. او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره د مینې دا یو انداز د کتو دی چې اسمانونه نه وو ځمکه سپوږمی هم نه وو د کایناتو په مخ یو د مولا نامه وه بل د آکا نامه وه. یا یو بل نعت کې داسې وایي نوم چې د آکا لیکم ذکر د مولا لیکم
ټول اثر د مینې دی دا لیکم که دا لیکم یا دا اندازم د نظر انداز کېدو نه دی پیدا د ستا له مخه ابتدا د زندګۍ نیمګړې بې لتا د هر سا د زندګۍ په ډېر عاجزۍ مې ستا نامه د یاده کړې غوښتلې مې چې کله د دعا د زندګۍ لایقزاده علیکم د دغه عمری دوران کې خپله درېیمه ناتیه مجموعه ای ګنبد حضرا لیکلې وه چې په کال 2009 کې چاپ شوې وه او د ای ګنبد حضرا آغاز د یو همدیه حمد نه شوی دی چې لایقزاده لایق پکې الله تعالی او د هغه د کور بیت الله سره د مینې او عقیدت اظهار داسې کوي راغلی یم ستا کور ته په سلګو او په جړه الله الله قبول مې کې سوالونه د دنیا هم د اوګبا الله الله پوهېږم دا کعبه ده د مینې علامت دی ستا شان عظیمه ربه له دې نه ډېر اوچت دی مالک ته مالک د فطرت د هر سا الله الله زه به مختصر کړم لږه خیر دی ځکه چې ملګري نور هم شته دی نو رڼا رڼا سهر د لایقزاده صاحب شپږمه ناتیه مجموعه ده چې زما د وخت دې باره کې لکه خپله درېیمه چې کومه ناتیه مجموعه ده هغې باره کې هغې خپل تاثرات په دغه سیریزه کې لیکلي دي زه لږ غوندې دا تاسو سره شریکومه رڼا رڼا سهر زما شپږمه ناتیه مجموعه ده چې زما د وخت تېرېدو سره د مینې د رموزو سره د نور اشنا کېدلو تسلسل دی نن زما د زړه سترګې نورې بنا شوي دي د دې ټولګي زیات ناتونه ما په نیمو نیمو شپو کې په داسې حال کې لیکلي دي چې زه یې د خوبه را بیدار کړیم که زما د مینې دا اظهار هر څنګه وي خو د دې هرې مصرې په شا زما هغه لیونۍ مینه هغه کرم او هغه جلال دی چې ما ته یې عجزي او قناعت را بخلی دي هغه نظر چې ما ورکې د خپلې مینې دار په څو ځله کړی دی دغه لفظونه دغه بیتونه زما د دغه مینې سره د مینې اعتراف دی چې ستاسو نظر غواړي گناهګار یم دا منم خو پروا نشته ستا په رحم زما کلکه عقیده ده دا منلې شوی حقیقت دی چې په نعتګویۍ کې د ټولو نه اهم څیز د نعتنګار د رسول کریم صلی الله علیه وسلم سره د مینې خلوص او عقیدت جذبی دي یعنی د شاعر چې د رسول کریم صلی الله علیه وسلم سره په مینه کې څومره اخلاص وي او دې سره د زبان او بیان د باریکوم خیال وساتلی شي او ورسره په معیارم نظر وساتلی شي نو داسې نعتونه نداس ناتونو تاثیر بیا دومره زیاتی چې زړونو ته اطمینان ورکوي او روح له مستی وجد او سرور ورکوي د لایقزاده لایق په ناتونو کې که موږ وګورو نو په هغې کې هم د هغه شاعرانه تکلفاتو په ځای د زړه نه وتې د مینې جذبې داسې په غورځنګونو دي چې پکې د رښتونې نور جلوې هر ځای روښانه روښانه کېږي هغې د نبي کریم صلی الله علیه وسلم فضایل جمال اقوال او سیرت ډېر په سلیقې او هنرمندۍ سره بیان کړي دي د هغې د مینې دا انداز قبول شوی او منظور شوی دی ځکه چې نعت بغیر قبلېدو منظورېدو څوک نشي لیکلی زه دا خپلې خبرې د لایق صاحب په دې دعایه نظم باندې ختمومه لویه خدایه لویه خدایه نه مې زور شته په قلم کې نه مې عقل شته نه پوهه د حدونو په ولول کې له ازله گرفتار یم یو بې وسه بې اختیاره ستا مسکین نجز بنده یم دا ممکنه نه ده ربه چې زه حق د صفتونو ستا د پاک نبی ادا کم بس په دغه ارمان لیکم کله ورځ چې د محشر وي چې زما نامه هم شمار شي د هغې خلکو ټولګي کې مدخان چې د نبی دي مینان چې د نبی دي ډېره مننه